د افغانستان کرکټ بورډ رئیس فرخان یوسفزای د افغانستان او بنگلاديش همداشان د رخي سيريز د نشرولو په تلویزیون باندې په دې اړه څوایي رزو دغه معلومات په دغه ویډیو کې درکو که هر چا ایران ټي وي یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړي د هر ډول سپورتي او تازه خبرونو لپاره در سره سبسکرایب کړي پر تلویزیون د لوبو نشرېدو حق یا رسنیز حقوق د افغانستان کرکټ بورډ هر مهال په خپل ټول وس او توان سره د نورو سیالیو هیوادونو پر وړاندې د لوبو لړیو پر مهال هڅه کوي چې خپلو درنو هیوادوالو ته د تلویزیون لارې د لوبو لیدلو اسانتیا برابر کړي څو د کرکټ مینوال او ټول هیوادوال مو خپل ملي لوبډله شیبه په شیبه تعقیب او له لوبو یې خوند واخلي دا چې د لوبو د خپرولو څرنګوالی څه ډول دی رسنیز حقوق یا د لوبې د نشر حقوق باید له چا څخه ترلاسه شي آیا کرکټ بورډ په مستقیم ډول کولی شي له تلویزیونونو سره د لوبو د خپرولو خبرې یا تړون وکړي او که باید لومړی قرارداد شوي کمپنۍ او د افغانستان تلویزیوني چینلونو سره په اړیکه کې شي او ورته نورې پوښتنې دي چې باید زموږ هیوادوال او د کرکټ مینوال پرې پوه شي چې دغه ویډیو تر پای سره وګورئ ټول معلومات مونږ پکې درکو لومړی دې تر ازو چې لوبه کوربه هیواد ته وایي د لوبه کوربه هیواد هغه وی چې لوبه په خپل کوربه توپ سره تر سره کوي او سیالي هم په همدې هیواد کې او همدې هیواد په غوښتنه کیږي چې دوه اړخیز درې اړخیز یا اړخیز سیالي بللای شو چې د لوبه د تلویزیونی نشراتو حقوق او صلاحیت هم له دوی سره وي په دې معنی چې تلویزیونونو ته د لوبه د نشرولو حق د کوربه هیواد لا وکونو یا هغه کمپنۍ لا وکونو څخه دی چې کوربه هیواد ورسره د نشر حقوق قرارداد لسته کړه لکه څنګه چې اوس د افغانستان او بنگلاديش ترمنځ د ټیس لوبې او د اړخیزو سیالیو لوبلړۍ د نشر حقوق ټي اس ام کمپنۍ له لوري غزي په نوم تلویزیون ته ورکړل شوې دي که څه هم بنگلاديش د سیالیو د نشرولو حقوق ټي اس ام یا ټوټل سپورت مارکیټینګ کمپنۍ په دغه صورت کې کولای شي چې پر تلویزیونونو د لوبو د نشراتو حقوق وپلوري لکه چې په بنگلاديش کې پر غزي تلویزیون وپلوره او دغه تلویزیون په افغانستان کې هم پر کیبل شتون لري د یادونه ور د چې د افغانستان کرکټ بورډ درې دغه مهال بیا هم د یادو سیالیو د نشرولو لپاره د افغانستان تلویزیونونو سره اړیکه نیولې او د ټي اس ام د مسؤل او د هغه اړیکې سره یې ورسره شریکې کړې دي څو له تلویزیونونو تر اوسه کوم ځواب نه دی ترلاسه شوی چې کرکټ بورډ په دغه برخه کې یوازې د یو پلر رول لوبولی شي یا شاید تلویزیونونو له یادې کمپنۍ سره هم اړیکه نیولې وي دا چې دغه کمپنۍ او افغاني تلویزیونونو مسؤلینو سره جوړ شوي وي یا که نه نو د دوی ترمنځ د حقونو د پیر او پلور پر اصولو ولاړه موضوع ده او کرکټ بورډ اداره له اړیکو جوړولو پرته بل صلاحیت نه لري که چیرې لوبې د افغانستان په کوربتوب وي نو بیا د دې پوښتنې په ځواب کې لومړی د یادونه ور ده چې د افغانستان د لوبو نشرول حقوق ټي اس ام په نوم له بنګلاديشي کمپنۍ سره دي چې افغانستان کرکټ لرتونکي لوبې پروګرام یا اف ټي اف او د شپږیزې کرکټ لیګ او غازی امان الله خان لیست یې سیالۍ د لوبو خپرولو یا نشر حقوق له دوی سره خوندي دي دغه راز په دې وروستیو کې د ټي اس ام کمپنۍ په افغانستان کې د لوبیزو نشراتو د سوړ بازار له امله پر قرارداد هم له سره د غور کولو غوښتنه کړې ده او د پرتنې پوښتنې په ځواب کې باید وویل شي چې کله د لوبو کوربه توب افغانستان کې وي نو د کرکټ بورډ اداره بیا هم له یادې کمپنۍ سره د همکارۍ په موخه له داخلي تلویزیونونو چینلونو سره خبرې کوي یو بله موضوع چې یادونه یې ډېره اړینه ده هغه د پروډکشن موضوع ده او کله هم چې افغانستان په کوربه توب لوبې ترسره کیږي نو د افغانستان کرکټ بورډ ورته په ډېر لګښت سره پروډکشن چمتو کوي او دغه راز د نړۍ نور کرکټ بورډونه پر تلویزیونونو د نشراتو حقونو پلور له لارې ډېره بودیجه ترلاسه کوي د افغانستان کرکټ بورډ په ورته مواردو کې همیشه ډېرې هلې ځلې کړې او رغنده رولې لوبولی دی څو ځلې هیوادوالو ته د کرکټ لوبې ژوندۍ بڼه پر تلویزیون راولي.